آتش ریتم سورت سورت القلم مکیت سورت القلم مکی سورت پدی کی دو پنجوس آیاتونه او دو رکو او دا دی نحویسته می سپارینا دا بسم الله الرحمن الرحيم دي الله نام شروع کو چیزیات بخون کئی بیا بیا محربان نون والقلم وما يسطرون نون فقلم باندې قسم ده او په دې چې پرېږي سلیکي نون فقلم باندې قسم ده او په دې چې پرېږي سلیکي ما انت بنعمت ربك بمجنون ته د خپل کردګار په فضل لیونی نه ته د خپل کردګار په فضل لیونی نه وإن لك لأجرا غير ممنون أو طال داسي أجر مقرر دا تخلاص دون كي ندي أو طال داسي أجر مقرر دا تخلاص دون كي ندي وإنك لعلى خلق عظيم أو تدي أخلاق فأوچت مرتبة أو تدي أخلاق فأوچت مرتبة فستبصر ويبصرون نطبع هم زر ويني او ضيب هم ويني نطبع هم زر ويني او ضيب هم زر ويني بأيكم المفتونون بأيكم المفتون تبتاسو كتوك فليون توك ککړو چې پتا سکی سوق پلی ون تو ککړو ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلی إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيلي بشك ستا كردگار دير خفودة چه چوك بلاري سوي
بشکا ستا کردگار دیر خفود چه چوک بیلاری سوی وهو أعلم بالمهتدين أو هغت قسم لارا رواب خلق دير معلوم او هغت قسم لار رواب خلق دير معلوم فلا تطع المكذبين فلا تطع المكذبين نطير دروغ جن گنون کو خبر امن نطير دروغ جن گنون کو خبر امن وَدُّوا لَوْ تُدْهِنْ فَيُدْهِنُونَ وَدُّوا لَتُدْهِنُوا دوی خدا غواړي چې ته نرم شي نو دوی به هم نرم دوی خدا غواړي چې ته نرم شي نو دوی به هم نرم ولا تطع كل حلاف مهين او دی داشت سلی خبر هم ممن چی آغا غط چی آغا غط قسمی ده او زلیل سلی او دی داشت سلی خبر هم ممن چی آغا غط قسمی ده او زلیل سلی هم مازم مشاء بنميم تانا تاني كون كي غرزندا شغلي مار تاني كون كي غرزندا شغلي مار مناع للخير معتد أثيم دي خير قارون منع كون كده دي حد كير دون كده مناع للخير معتد أثيم دي خير قارون منع كون كده دي حد ما تريدون كده غط گناگار غط گناگار آتول آتول بعد ذلك زنيم بدخوية يدوي طولنا على وا بدزاطة
غد غد گناگار بد خوید دیدی طولن علاوه بد ذات کان زمان و بنین تا تکت دی مال او دی اولاد خوند دا زکه چه دی مال او دی اولاد خوان از تطلع علیه آیاتنا قال اساطیر الاولین وقتی زمان آیاتونا ورتول وستی نوائی چی دا خودی پخانه خلق و افسانی چی وقتی زمان آیاتونا ورتول وستی نوائی چی دا خودی پخانه خلق و افسانی سنسیمو علی خورتو من باور لا زر پوزا خلتم دا ولگ من باور لا زر پوزا یعنی خلتم دا ولگ إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة من بجدوي داش أزميه کلای دا من دی دوی داشی ازمیخ کلای دا لکه دی باغ دی خواندانو ازمیخ مو چمو لکه دی باغ دی خواندانو ازمیخ چمو کلایو انا بلوناهم کما بلونا أصحاب الجنة من دي دوی داشي ازميخ کلي دا لك دي باق دي خواندانو ازميخ دي مو کلي إذ أقسموا ليسرمنها مصبحين چهوغوی قسم خرالي و چهوغوی قسم خرالي چه میوابت لنا وختي سهر بریکو چه هغوی قسم خوڑلی و چه میوابا ترین وختی سهر بریکو ولا يستثنون او ان شاء الله هم ویلی ویلی نو او ان شاء الله هم ویلی نو فتا فتا وهم نار
په دغه باغ ستا د کردګار غاړې یو چور لویدونکی عذاب او چور لیده چې هغوی لا اوته پراته نو په دغه باغ ستا د کردګار د غاړې یو چورلی دون کئی عذاب او چورلی یو چورلی دون کئی عذاب او چورلی ده چیوگوی لاغ ویده پراتو فأصبحت كالصريم نو هغه باغ داسي فاتسه لکري بلي لکري بلي پټاي فتنا تومصبحين نو هغوی سحر یو بل ته نارې کړې نوغوی سحر یو بل تناری کری انیخ دو علا حرسکم ان کنتم صارمین خپل پټی ته وختي ورسېږي کمیوا ټولول غواړي چې خپل پټی ته سحر وختي ورسېږي کمیوا ټولول غواړي فتنمو وهم يتخافتون غرض دا چې ټول روان شول او خبرې پټې پټې کول غرض دا چې ټول روان شول غرض دا چې ټول روان او خبرې پټې پټې کول الا يدخلنها اليوم چه تصوک مسکین در باندی رانه ننوز چه تصوک مسکین در باندی رانه ننوز وغدو على حرة قادرين وغدو على حرة قادرين او دا مسكنانو لا نور کولی دی خپل لاس کار او دا مسکینانو لا نور کولی دی خپل لاس کار گانه فلما رأوها قالوا اننا نو چه هغه باغ یې وران ولید نو وی نو چه هغه باغ یې وران ولید نو وی وی چې موږ خو لار هیره کړی
نحن محرومون لك رشتيا دادا چه تندهي مو بند سوي بلکه رشتيا دادا چه تندهي مو بند سوي قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون فهوي كيت قدري هو خيار سري داوي چه ما در تا گنویلی نو نو اوس ولی خدای نو اوس ولی دی خدای پاکی نبیان پا هغو که سقدر و خیار سری دا ویلی چه ما در تا گنویلی نو نو اوس ولی دی خدای پاکی نبیان قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين وي وين چه زمان کردگار پاک ده من دیر قصوروار فأقبل بعضهم على بعض بیا یو بنت وکتل او الزامونا لگولی شروع کرو قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين بيا قولوا إلي جهاي زمن کم نصیبا بیا طولو ایل جهای زمان کم نصیبا عصا ربنا ایوب دلنا خیرا منا إلى ربنا راغبون فدي كتا شكتا چه من سرکشی كولا خواهی چم لا خپل رب دینا غریز با پا بدل کی راج من خپل رب تا رجوع کن خواهی چیز من خواهی چم لا خپل رب دینا غریز با پا بدل کی راج خپل رب تا رجوع کن
كذلك العذاب. عذاب شراكي نداشي والعذاب الآخرة أكبر والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. أو دي آخرة عذاب كتير لوي كاش كسوي پوهی دلی او دی آخرت عذاب خودی لوی ده کاش که دوی پوهی دلی این للمتقین عند ربهم جنات نعیم. دی پرهیزگارو دی پار خپل رب سره دی آرام باغونه کې دی پرهیزگارو دی پار خپل رب دی پرهیزگارو دی پار دی خپل رب سره دی آرام باغونه کې أفنجعل المسلمين كالمجرمين. گنی مبا منون کی جرمانو سرا سمو گنی مبا دی مجرمی گنی مبا منون کی دی مجرمانو سرا سمو ما لکم کیف تحکم. دا پتاسو تسوی ما لکم کیف تحکمون. دا پتاسو تسوی دا تاسو تسنگ پیسنی کوئی دا تاسو تسنگ پیسنی کوئی أم لكم كتاب فيه تدرسون. خا گنی تاسو سر آسمانی کتاب سر چی تاسو کی حکمونا لولی گنی تاسو سر آسمانی کتاب سر چی تاسو کی حکمونا لولی إن لكم فيه لما تخيرون. بهر کې تاسو د خوښۍ چیزونه لیکلي پراته چې په هغه کې تاسو د خوښۍ چیزونه لیکلي پراته أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة. قديم زما ستاسو حق لا قسمونه خلل پراتی چې تر قیامت به باقی پاتې وي. کنه زموږ په ذمه ستاسو په حق لا قسمونه خلل پراتی چې تر قیامت به باقی پاتې وي.
او تاسو تبا دي خپلو پیسلو مطابق نعمتنا ام لكم ايمان علينا بالغة الى يوم القيامة کنی زمون په زما ستاسو په حق لا قسمونه خوړلی پراته دي چې تر قیامت به باقی پاتې او تاسو به د خپلو پیسو مطابق ان لکم لما تحکم تاسو تبدي خلو پیسلو مطابق نعمت در کر سلهم ایوهم بذالک زعیم تپوس ترینوکا چې په دوی کې څوک دې دې کار زموار تپوس ترنه وکړه چې په دوی کې څوک دې دې کار زموار ام لهم شرکا دی دوی څه غورکړي شریکان ستا دی دوی څه غورکړي شریکان ستا فلیأتوا بشرکائهم ان کانوا نخبل جوڑ کری شریکان دیرا مخی که دوی ری نخبل جوڑ کری شریکان دیرا مخی کی که دوی ریختی نیو یوم یکشف عن ساق و یدعون الى السجود فلا يستطيعون هغه ورځ د هیره نه ده چې پونډۍ به پر پونډۍ کړای هغه ورځ د هیره نه ده چې پونډۍ به پر پونډۍ کړای او دوی به سجدې ته راغوښتی خو سجده به کولی او دوی به سجدې ته راغوښتی خو سجده به کولی نشي خاشعة أبصارهم ترحمهم ذلة سترگی بای تیوی ذلت پتری را وڑی دلی سترگی بای تیوی ذلت پتری را وڑی دلی وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم صالمون أو لنبي بدوي سجديتا راو غطي او که روح رمت او لنبای بدوی سجدی تر او مختیسو او که روح رمت
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. نتبريك دا ما او دا كلام دروغ جن جنو نو تپریگ دا ما او دا کلام دروغ جن گنون سنستدرجهم من حیث لا یعلمون مونگی غلی غلی اولان دیکو داسی چدوی پری نپوی مونگی غلی غلی اولان دیکو داسی چدوی پری نپوی و املی لهم ان کیدی مطی او مهلت ورکو زما تدبیر دیر پوخ او مهلت ورکو زما تدبیر دیر پوخ اما تسألوهم اجرا فهم من مغرب مثقلون گنی تترینا مزدوری غواری نو دوی دیگه دی تاوان ادا کولو نا عاجز دی گنی تترینا مزدوری غواری نو دوی دیگه دی تاوان ادا کولو نا عاجز دی اما عندهم الغيب فهم يكتبون كني دوی سرا دی غیب خبر استا شهاغا لیکی کنی دوی سرا دی غیب خبر استاد چه غلی فاصبر لحکم ربک نطه دی خپل کردگار حکم تا صابر فاصبر لحکم ربک نو تا دخبل کردگار حکم تصابرا کیه نا وَلَا تَكُن كَصَاحِبِ الْحُوتِ او دماهی دی خاون پیغمبر ورده وکی او دی ماهی دی خاون پیغمبر مردی مکیگا اذن آتا و هو مکزوم چی خپل کندگار دی آواز وکه او پغم که برجخ نخطه لولا ان تداركه نعمة من ربي لنوبذ بالعراء بالعراء
کدی خپل رب نعمت را ټینګړې کدی خپل رب نعمت را ټینګړې نو نو پټا بابا ورزیدلې پروت او په بد حال باندې تو فاجتباه ربه فجعله من الصالحين نبيا خفل رب رب حقا نور غريزك او قسم صالحانك شمير وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم او دا سکاری چی دا کافران بطا تسترگو پو نظر او خویوی و این یکات الذین کفر لا یزلقونک بی ابصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون او دا سفكاري چه دا كافران و تا دسترگو پا نظر او خوي سو وقت چه دوی قرآن واوري او دا وای چه دای خو لیوانه ده وما هو إلا ذكر للعالمين حال دا تداخو تش نصیحت دی طول مخلوق دفار حال دا تداخو تش نصیحت دی طول مخلوق دفار